Minaolos ang ano sa ibiyaw pala daw daw. Starting with it. Pakpo. Tama talaga ang khabar uga. Assalamualaikum. Minaolos ya. السلام علیکم دوستانو روان یو بالاسور ټاپ ته او بالاسور ټاپ ته بزره خیر سره کم چې مسافر دي او کبه خپل وطن ګيري زمونږ دا ویډیو ګوري نن موږ تاسو ته بالاسور خایو بالاسور کې به نوې زینې دي هغه به تاسو ته خایو بس کور کوبه او بس زی چیزو بسم الله الرحمن الرحیم میناولو څنګه چې تاسو ته ما ویلو چې بالاسور ټاپ ته بزو نو موږ راغلیو بالاسور ټاپ ته او دره بالاسور ټاپ ته او د دینه بیا موږ اخوازو کم مزیدار او خسته زینې دي هغه موږ تاسو ته خایو دا د بالاسور ټاپ ته تاسو لیدې شئ دره بالاسور ټاپ Thank you.
مرګرو څنګه چې تاسو ته ما ویلو چې بالاسور ته بزو د بالاسور خایس او خلاګانې به تاسو ته خایو نو منګه راغلیو بالاسور ته زمونږ چکر چې دغه اختتام پذیر شو او تاسو خو به زمونږ په دې ویډیو کې د بالاسور کتلې نو ان شاء الله نیکسټ ویډیو د لپاره پیج لایک کړئ شیر کړئ او کمنټ پیو کړئ چې ویډیو څنګه ده څنګه نه ده چې منګه بیا بل ویډیو هم تیار کړو تاسو لپاره او والسلام. Thank you.